السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سماک ټي وي چینل کې درته کله ویم. امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ خوشاله به د جون په مزو کې به عزتمنو. نن یو افسوسناک او دردناک واقعیا را مخته شوې ده. په ملکن کې یو خسته خپل ځوان په خپل گاډي کې چا ظالمانو ډېر بے دردۍ سره قتل کړو. اخر ولې قتل کړو، په څه وجه قتل کړو، راځي عزتمندو دا ټول معلومات موږ سره په دې ویډیو کې ګورئ چې پورا معلومات نه خبر شي. کو تاسو موږ سره په دې ویډیو کې نیو نو مهرباني وکړئ زموږ چینل مادر سره سبسکرایب کړئ. هغه وخت غنټه نشانه وي چې هر یو معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي. عزتمندو الله تعالی دې رحم وکړي. ظلم حد درجه ته رسیدلې دي. ظالمان قتلونه کوي د تپوس هیڅوک نشته. اخر ولی او د معاشره ولی دومره خراب شوه. عزتمندو نن دا ځوان خپل کور ته روانو چې نه معلومه کسان ورته مخې ترال او ورته ویل چې گاډي ودروه. هغه سا موټر سایکل چې دای څنګه سیکلو سم د سه پیپایرنګ شروع کړو او هم په باندې د پانی دنیا نه رخصت شو. ها قاتلان په تختیدو کې بریا شوي دي. پولیس والا تفتیش شروع کړی دی. ناقبندي لګولې ده او الله تعالی دې ځوان ته مغفرت نصیب کړي او کور والو ته دې الله تعالی د زړه صبر ورکړي. د کلی خلک او کور خاندان ټول یو روته دي او پولیس نه کلکه غوښتنه کړې ده چې دا قاتلان ظالمان موږ ته زر تر زر گرفتار کړي. کو دا قاتلان موږ ته گرفتار نکړل شو موږ با پوری تور باندې روزو او ټول خلک په موږ ولاړی او احتجاج به په کلکه کوو تر څو چې موږ خپل قاتل ظالم گرفتار شوی نه تر هغه پورې به موږ احتجاجونه کوو. نو برای مهرباني موږ خپل قاتل زر تر زر گرفتار کړئ. زموږ حکومت هم دا درخواست دی چې دا واردات نن سبا ډیر زیات شوي دي. دې لدی مکمل توجه ورکړي او دا ظالمان قاتلان معاشرین مکمل صفا کړي شي چې نور مسلمانان او په امن او سکون کې ژوندۍ تیر کړي. دوستانو دا زموږ د وخت معلوماتي ویډیو د نورونی معلوماتي ویډیو د لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. خو کې وسا غنټه نشان وای چې هر یو معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي. والسلام.